Bah là, ils viennent de sortir les enfants, ils étaient dans une chambre, c'était récemment, il y a un peu. En plus, c'est le dernier temps que j'ai fait, il y a plus de trop, il y a plus de trop. Là, tu as le nouveau. Ouais, c'est calme. Ouais, c'est une famille. Ouais, bah ouais, alors on me l'a dit. Ouais. Ouais. Je vais t'envoyer. Thank you.
J'ai déjà les deux LDD sur comme doué moi. تا کور وراره خلک ونو خلک پکيو راکيستا ماشمان راکيستا 350 دي هغه امبولانس تک نو نو په کوم چې خزا پکې پاتې دا او څنګه چل او خزا تي وتلې په څنګه کار ته درې سو ماشمان یې است نور معلومه نه دي کو ماشمان هم زیات واتورانو څل پینځه بچي نو په لاتوري 350 زیاتلې خزا معلومه نه ده خزا به پکې پوښتنه تا دا به آل تي پکې یا بس وځي دلی په پاره تا ته چې لاړ کور ته واښ په نوم په سړې دلته امبولانس کې واټ اوس دا د برق په غوږ کې تر اوسه خپل منزل تم راکې و تا هم وځي دل شو دا سمردار شه دا خپل اوره خو نقص هم گنده ما شما اینی خود یه چود در غشی بچه ای اپلاری نیور خیجو دیدی خود زیلا که چی سوازی دلی بیدی خوب کې اتمن چه چار مارت کې دي کنه باید ساکتونه سړی وباسي فاده دي برخونه بې سوره دي یا به چارج مارت کې چه یې خې لکه موبایل هم چوک موبایل هم ګرم راشي را ډا سو بس دا چې یو لازم یا نور می نه راځي ډیر ته پوسونه خو نه کوي کنه نه نور ته پوسونه نه کوي فقط ما او ځان ور سره معرفي کې بس لکه د سوي مالک کرام ولا شوش بس او یو سي کرام ولا د سوي د پاکستان جنې د پاکستان جابیت ان فرانس جو سوي سر ورته زه دومره وخت نه په فرانسه کې اوسېږم دومره وخت نه راغلی نه یې په انګلیش کې ولیکه تیار ځان سره پوه شو زده یې کړل بس صرف دا وایم بس مالی او سات خوب و کمی آخ که تس و تس ده مال لرده زیدی چیه ده پتاکه بری جین سات ده آقا ایلامی و اینا لدل تا برق شارتی کرده ده کم کور که داغه ده اولا که دیر کم و بیرده ده رازی ها اما شما ان با کڑکه ترال چگه بایوالی ده
او دغه کرین چې راغی بیا ور وخته دی راکیست خو ماشومان یې نه دي سوځېدلي دوه واړه نور ماشومان هم نو معلومه نه دي چې هغه هلته کور کې پاتې نو بس کنټرول شو دا دلاړه مور لا Bougez-vous les jeunes, s'il vous plaît, laissez-nous la place, vous mettez là-bas. Il y a du monde qui passe, merci. Ça va. Bon. Thank you.
خودی سوال را روان